بسم الله الرحمن الرحيم. ویلکم ٹو وائس آف صالح خانہ پیج نا مجھ لائف یو دے وقت کے مجھا دے پرمرے اسکول تا ویرسو پرائمری اسکول صالح خانہ تا ویرسو گوروی دا کی مشومانو سرا اسٹوڈنٹانو سرا پرنسپل سب سرا ٹولو سرا دا سلام علیکم وجد دا سنگ جان لے دی وقت کی مجھا وجد دا لائف یو مجھا دے خپل کلی پیج نا مویا گوڑو چې دا سکول لژنه لایف خوشی مویا استاد سره به کدا ملاقات کو دي چې چورانو سره مویا د مشومان سره کلی ولا وس واجد دا چې کوم دی وخت کې دا مویا سلی خونه سکول تو کی دور دی واجد دا ته دی هغه په بوره کې وی دی چې تو سره ډیپټی دا ولا کړه سټیم نه سټیم پوری وی لکه بس دی کې صبح ورو شو خپل ډیپټی کو دی کې و بمو بڑا چې کو ګیټ سو تو لکه ټوپا کې راکړه دې سو سامان او بس موږ خپل راکو ګیټ سره نو سیمه خپلو بچو خیال شو تو او بس ګیټ سو راکو خو بس ترونه نه تینو بس مو یا تاسو سره راکو چې ته ورا مخ کې مو یو سو وجد د ګورو د سکول کلاش مو یا کلی کاسې د خپل مسافر لونه ګوري وګړه صحیح ده ډیر مننه وجد ده ملګرو دی وخت کې تاسو چې سو وینې ټول دوی موجه کلی خپل کلی سلیخونه پرایمری سکول نه او هغه ترغلی یو لایف موجه راغلی یو لایف بکیدا موجه تاسو ته هغه شیو هغه استادانو سره او هغه سټوډنټانو سره ای وړو ګلونو مشومانو سره هغه سره بکیدا موجه ورسو دی وخت کې کوم دی پورچی لګی دی نو هغه به تاسو ته موجه وشي یو هغه براکه استاد سره پرنسپل سب سره خبره مو کو السلام علیکم اسلم خان مننه ورور دی وخت څو کې چوینې ملګرو مې موجه کلی پرایمری سکول له او دی وخت کې پورچی لګې دي السلام علیکم لکه څه چی پورچا ده ہاں اور دو پر چادا سیام کلو سے دو پہلا کلو سے اچھا دا صحیح دا نگا سی سب کی غا کے سوک پدی کی موتا بیس فال جواب رو کی جزا بتا بیام ازا یا غا سپیلنگ دے سکول سپیلنگ دے سکول سکول سپیلنگ دے نانا انگلیش کی انگلیش کی سی ازا اردو کی بیادا کاف واو انا سين كاف واو لام سين كاف واو لام سكول سيدا ډیر مننه په دوه الان کې وړه مشومون دي مو یې پیلي کلاس دي دی وخت کې بو دغري بنان بهر حال کوشش کوي نوستي پر چا دا او هغه سي طریقې سره نوستي وګوره مرګرو نیسورو استادان السلام علیکم ادام الگرو دی ولا او ګره شرات السلام برادر وعلیکم السلام استاد جی دوی سیم کلاس ته دوه السلام علیکم دوه دریم دا او دویم دا مانځ کې مو دویم کې نو ولیک او سرونو کې بلکې یو مانځ کې مو کې نو ولیک دریم او دویم دا دریم او دویم دا ستو جی دی وخت کې وای صاحب صالح خانہ پیج لایف ته تو ټول کلی ولا او ملګری دی کل کلی ټول مشیرونه ټول تو ویني دی وخت کې ها جی نن کې ټول چې څو کې دې سره مو سره پښتون دی هغه ټول تو ویني نو ته خپل تورو پوکا او سره لګه دې کې شخ خپل سیم کلاس ته لګه ټیچر خپل ډاکټر اسماعیل خلو یم صحیح او مو سره خپل دریم کلاس ته صحیح ده ته دریم کلاس پړوم ها او دریم کلاس ته ده او تل تک او استادی دو غاد چکم ده دی سټوډنټونو متعلق لکه مثال مخ کې نه تر اوسه پرې سدل تک تاسو څه کومه سره غا کی جیره کا سټوډنټونو تاسو رسته رزه کمی جی کنه زیاتی جی په تر تل کته بو سوي زیاتی جی لکه تو کلاس دریم ده دریم کلاس کې سټوډنټونو دی موجوده دریم کې موجوده 25 مشومون دی 25 مشومون دی دریم کې دی سیدا او دینه مخ کې لکه سومره وبیا د سی ورو ورو خيجي او څنګه چرغل ما هو د سلورام کول ده کنه سیدا او په دې سلور کول کې کم اس کم تعداد زیات شو مخ کې خو تعداد سرتا چرغل او ائټم تعداد کم سیدا او یغینه پاس کوس مستر 160 170 مشومون ورزيدو سیدا
اغام دلتا ٹیچنگ کئی اغا فرچی تقسیم ای او جنا پیستا بتو سرام خبری ہو کی ایسا چی پرچا دا لگا اردو پرچا دا دریم پلس پرچا دا پرچا ہو گرس تو شید پرچا جی ہو گرلے جنی اردو پرچا دا رول نمبر دو ایم یې دکلی وړه مشومان دی ګولونه دی سکول دی په دې وخت کې لایف فرام ری سکول نه چون کې پرچا دې شروع دنو مو دې زیات ټیم نه کو خو خلو خو بهر حال لایف تاسو ته شیو چې تاسو وینې سټډنټون نوستیو تاسو پاته ولګی چې لګه مو یې فرام ری سکول ته اوسم خالق پکی اډیر دشتا سټډنټون او د چکم ده بنیادی چکم ده اسکول بنیاد د دې زنه شروع کیږي پرمرینا او د استادان نیسار سونه موجا یوسو ته پسونه یو پښتنه ګو نیسار دی وخت کې موجا سره دی می دې سړي خونه دا ټیچینګ کوي دی پرمری اسکول کې نیسار تو سیم کلاس ٹیچنگ کے نیسور دلتا اسکول بورا کے لجونی مجھے تر جڑے او یو ار دیٹ نیسور نمادا او امید ور پر ٹرسٹ سر اپ دے کہ استاد ما صحیح او دریام کال میں بس کمپلیٹ کی دو کرے صحیح دا ہر کال کے تے بل بالکل سنا ولا شوی دی سلورام میں کڑا پنجاب میں کڑا 2000 تے دویام ملا ہو جائے او کلاس نے چینج کی جی ہر کال صحیح دا 2000 دویام در سرا استاد جی خبر ہو کہ چکن یارا تعداد او زج کل دل تر غلے او منو 50 لگون مشمول ہو صحیح دا نن چې کوم دی شکر دی موږ سره 155 صحیح ده او موږ امید لرو چې د نیکسټ ایئر کې چې کوم ایڈمیشن شروع کیږي هغه کې ان شاء الله 180 ٹارگیٹ صحیح ده نو مطلب چې کله معیار سٹینڈرڈ چې کله اسکول شي کیږي نو هغه سره موږ مور بلور اعتماد را سي موږ مون دلته به مشتر واسي ا دې پیرنټس تاسو چې کوم دی اته ویني دی واتس اپ پیغام بیر کول غوړي چې هغه مو سره مدد وکړي د اسکول کې تاسو مشیران او تاسو وړو تعلق پیرنټس مشیران تاسو ته نو سوالو کې استاد جی نه چې کنه یارا اسکول څه کمای جوړه صحیح دی واخ کې مو سره په اسکول کې هیڅ کمای نشتا صحیح ده صرف استاد کمای سره شتا اوس ځون کار دی سرکار طرفه او وغه مشت ودا شي وی د چ په نیکسټ سیشن کې نه بدریما مېش کې مشت ان شاء الله دوا استاد نور رغي صحیح ده اګه مې پورا شي نور اس کمای نشتا نور زبردست بلډینګ ده هر څه پورا دي او د مې کلی پیرنټس ته ودي مشیرون ته یو سپی غوم چې صرف مور بلور نه ګیلا کوم چې دلته کې پدریو کولو کې چې مو کلر غشتلی هم دي نو مشت نه راغلی صحیح ده تاسو خپل مور مشمون بس نه راځي نو دا کوم دوه ما سی بل مدغه سی لګي خرو ونې ګډو ونې دغسی بس شڑے تپوس بسے بہ نشتا چکل او دو سکول بو دین نور جوت چکی جی چکل مور بلور توجہ شروع کی نل د زنگوی ریز ریکویسٹ کوم بہا کو پٹول استادوں طرفا چیرا میرا نام لکنو میرا بونی ہو کہ ہفتہ کی میش کی یود وازل مشترو سے خپل موشم تپوس کرے استاد بو کہلا کل کل ہم نہ کینی چکل تو تپوس شروع گئے سرکور بو خپل چیکن بیلنس ہوتی اگا خپل کور دے کسستی کتیز دی اگا خپل کور چیر کله فلور تیش ولو غنا موشوم ته پوز شروع کوالا بو موشوم شکی جی حالا بو سکول شکی جی نو زم زیا ما چیر کلی مشورون ته موشومون مشورون ته سوال کوم ریکویسٹ کوم چیر امیر بونی او کې دې پس رسه خپل موشوم ته پوز کای بکدا کا چا پکې سی موشوم نوی نو ی ټول ته سو خپل موشومون دی تاسو راتل شی ار ټیم تاسو راتل کلی خبر ا دای مون ته پوز کای استاد نه ته پوز کوي استاد نه ته پښتنا کوي بل تر اوسه بکدا لایو بقاعدہ مجھ سے مرست کرے لے ڈیرا مننا اے تو پیغام مرن سے ڈیرا مننا نی سور دیجے کہ مجھے خپل پرائمری سکول کی ٹیچنگ کی تو سولی دل تو سے اگے خبر اوری دے تو سے اگے پیغام اوری دل لو عمل کرو دے وقت کہ مجھے ڈی سر بینگ ڈیر زیات نہ کو زکہ مشومان پیپر دا ٹائم نہ کرو بار حال تو تے مجھے صرف شیل لو دغه ماحول مت شیو دغه تو سیو بینے
نو دغه تر تمیر ده اوس نو وایس اوف صالح خانه پیج لایف ده ها دی وخت کې موږ سوسی پرنسپل سپ سره خبرې کو او دی سکول برا کې اوس را بنیادی ته پوسونه تنه کو څوک چې دی وخت کې مینه ملګرو سره شیر کې اور چا لگیا دا نو اگے وہ واجے نہ دل تک جو کم دے ڈون ٹون فل اور چا لگیا دس ڈون ٹون السلام علیکم وعلیکم السلام تو جی سنگ جانا ٹھیک تھا خیر استاد دی وقت کے وائس اپ صالح خانہ پیج لائیو تے تو ٹول کلی ولا مشیرون او چې کوم باري مو یا مسافر دی اټول تو ویني استاد جی ته خپل تورو پکاو چې دی پرمری سکول کې لګاتا سره غوونی تعارف خو زما زو خرازم په مونږ په بینه تقریبا د دریم کال مې دلته کې صحیح او زه چې راغلم نو تقریبا دلته کې 70 سټوډنټ وو صحیح او اوس الحمدلله 170 دی صحیح 170 نو موږ خپل کوشش ته لګیو چې را مطلب دلته څو داسې پاتې نه شي هغه مطلب به تعلیم وي اپریل سیدا او افتا چوٹی افتے بس بیا پا 8 اپریل نا داخلی شروع شنے میں سیدا نو پد دغا نور ہم دا دا من سرا امید ویل فر ٹرسٹ والے دی سیدا نو ڈیر خطا ون نا سرا کی مطلب دا دو کالو شچ من سرا لگیا دی سیدا مطلب یو نی سارا لگتے یو بل استاد دی او نو ای سرا لگی خطا ون میرا سرا لگی او نو ای پوجا تی حکومت طرف نا لگا تو سرا ٹیچنگ ٹیچران لگا سمرا حکومت طرف نا تو سرا ٹیچران دی او دی مو یا حکومت طرف نا مو صرف دری ٹیچران سیدا نو سم دوبارہ ریکویسٹ کر دے نو وی چیز لدر کو یو کس نو مطلب دی تعداد پوجے چم تعداد زیاد کو نہیں پوجے شرم تا استاد نور ٹیچر اندر کو سیدا نو ادا خودی چیز ل انشاء اللہ وشی یو کس دوبارہ کی دی نو سیشن نہ پارا سیدا نو بس مو یا ٹولو استاد تو اون بد سراوی انشاء اللہ رو صبح مشیران تا مو عزیزان تا کوم چیز کی دی اگو تا س پیغام بیر کول غوڑے چ تو سرا لک لائیو بکے دا اگو دو ٹول بینی مشران تا لک تو سرا چ مو یا س کس مرستہ او کو جا اگو دی سکول دے پارا پیدی مشومان دے پارا باغا شش مو اول خدا زمانه ټول والدین سمره مو ماشومان دې دلته کې په سکول کې صحیح نو دا درخواست وته چې کم اس کم د ماشوم ته پوس کې جراش یې زمانه د زوی سکول ته راغلی نه دی راغلی یاد سبق ویلې نه دی ویلې نو دا زمونږ له ګیله چې مطلب سو والدین انټرست نه لري ځا مشرانو ته زمونږ استاد کمیټې دې ته موږ کوسه موږ خپل پی ټی سی او راځي چیرمن صاحب راځي خو نور ممبران دې موږ سره اکثر نه صحیح ده نو دا ریکوست چې را موږ سره پدې دا کې تاونو کې سکول ته کولو کې نورم صحیح ده چې مطلب د سکول خشی خشی چې مطلب موږ غوړ سټیج ته ورځو ما ته په پد نهسته خو لا کوئی د ډېر زیات تعداد کې تعداد زیات نو موږ کوشش دا چې هم دې سټیج ته ورځو دوه سټو دي کوم سټډنټان چې نو سې دي کوم کلاس سټو کوم کلاس ته پیپر دا سلورم نه پینځم دي دوه کلاس نه او ډیټنشن امتحان دي او ډیټنشن امتحان دي ډیر مانه نو سټو جی ته او دی وخت کې ملګرو ډېر ټایم یو نه خلو ځکه چې په اگزام پورچا لګیا دا او دی ټایم نه وس کوم شمو له توجه بل طرف تکیږي او بهر حال دادی موږ ای خپل کلی سلی هونه فرام ری سکول دی چې کوم هغه بنیادی تعلیم بل دام هر یو مو کلی اولاد کا هغه وس چې هر څه دی خو لګدا دا چې بار دی خپل کلی کې دی خو بنیادی چې سبا کې لري دی فرام ری سکول نه لري ډیر مننه ملګرو تاسو ټولو چاچی دو کتل لو چاچی دو می خپل سکول کتل لو او دا پرنسپل سیب تاسو ته خپل بکیدا خپل خبر هم سره وکي او ان شاء الله موږ به بیا رسو او نوی نیوز سره نوی اپډیټ سره او دا موږ د کلی استلی خونه پرایمری سکول لایف ویډیو مو یو کا یو کلیپ مو کو ډیر مننه چاچیم دو کتلې وی اور ٹولو ملگرو عزیزانو مشیرانو مجھے کلی اولاو تا ریکویسٹ ہے چھے باقاعدہ تاسو دلتا راتلل شے چھے کہ آغا میاش پاس بھی دوی میاشتی پاس بھی خوچی دے آغا مشوم تا پوسو کی چھے دلتا کہ آیا مو مشوم سباک یای خوچی لگا سنگ ٹیچرانو سرا یاگی ربیتا سٹوڈنٹانو سرا
یاغه څنګه لگا سبق بورا کی طرح خپل معلوماتو کی چا مو بچای مو ګلونو مشمون سمرا هدا پر څنګه شو څنګه ندی نو یاغه تاسو پکور د عملګرو او کوم دې کې موجوده دي کاغه مو یې کلی مشمون دي کاغه مو امزولی دي ټول تا پکور د چا هغه بقاعده دي پسې تاسو وګی ډیر مننه وایس اپ صالح خانه پیج او انشاءاللہ بیا بروسی سون والسلام.